چته ما سب ټول خدات مرات وی نه دیبا ټول انسانانو سره دا زه ګوت ته خلک سجی دی کوي او دا زه جون دو ګوري دا تاریخ لښتې دی کوي دا زه څه کیسه ما جون تیر کړو دا زه د کمیونستانو ترقی پسند خلکو هغه جون دو ګوري چا چې کې لاګونه کړی دي هغه دې دا نه څه درنه دي تو کړی ای په ما هرو کې دا سینې دي نه استه ای دا ډټ پر جون دی تیر کړی ای ډېر د غریب سادهګي جون تیر کړی دی وچ دومرا سادهګي پکې درن بیا په سر څوک سلام اتي مونږ چې په دې سر زکه سر خپل ځاني په سر ځکه نه ماتوي ماته سم نه راځي ما خبره مخکم ته دا و ډول نه پریري نو کله تا پرې هو دنو دا ته هدونه به وشي نو ما وتی ته تاسو ته یو خبره کومه نو چې نه دا خبره خو پکې نشته مې چې دا پکې نشته دې نو زه سره په یو دوه باندې سر ځان لمات خطر غواړو چې موږ دالې د چانی وي په چین کې صدرې هوتم پسې کل باندې منې مې نه ځاتو اگر اگر اسی کوٹھی کر گوڑا دے کس کر گوڑا اس پر میں نہ در شاباد یورپ کو پنا مدد دے سی بکم جی دی نو تاسو نور انتظار دے چا مکوئی او سمرا زر چ کی دے شی تاسو راشی چی دا قافلہ مخکوڑان دے باندې بوزو ا اگے بن تفصیل سره خبرو مکړه دا او زه خو به څومره دومره یم چې مزدور کسان پاټۍ کې نه چیرمین شته نه صدر شته نه سیکرټري شته دلته هر هغه کس مشر دی چې هغه د پاټۍ د مخکې کېدو کوشش کوي افضل بنګي سره په پاټۍ کې سودا ودا راتل ولوي هغه سره کوئی سودا نه و او داودی یقینا دا د هغه چا په کاري دي چې ورته ضرورت دی پاټۍ ته د کارکونکو خلکو ضرورت دی فیسبوک باندې د دې باقاعده اعلان کو الطاف سره زما خبره ترې وشولې خو دا تاسو ته پته نشته دی چې په دې ملک د مبارکبادۍ پیغامونه راغلي دي زه دغه ملکونو نومونه تاسو ته نشم اخیستلې ډېر زیات ملکونه په دې باندې خوشحاله شو او ډېر زیاتو ملکونو ما ته د مبارکۍ پیغامونه هم راولېږل چې تاسو به څه ویلې او د کفر پېتوې ورباندې کېدلې تاسو به څه ویلې او د رمخورو او د مختلفو قسمونو نمونه بربند کېدله هغه ستاسو خبرې د جماعت اسلامي هم شروع کړي دي او مفتي د تنګین شروع کړي دي اوس هغه د کفر او دغه هغه یېرې ترخې هغه کیسې مېسې هم ختمې دي او ملګرو یو ډېر لوی سخت جنګ تاسو ګټلی دی او هغه جنګ رومبنی سټپ د خان د ناظر سره جنګ و هغه ډېر ګران کار و چې د خان د اورکوټي ناظر له پس د غټ ناظر بیا د مختیاریام بیا د خان او بیا مونږ تاسو بس پیدا خان ویل کنه دا ټول جنگونه تاسو وګټل نن ریشو کو تاسو ګورئ نور له سوا او یم کې په شمالي اشنغر کې دوه تی یو فیصد خلک د خپل کوټه خاوندان سونه یو فیصد نن نور له 2000 او لسم کې 15 کسان د خپل کوټه او د خپل پټي خاوندان دي دې ته لږ سوچو کې دا پکی او دا کوټی دوی له پیپر سپاټی دی ور کړی دوی له نشتل پاټی دی ور کړی دې په اقتدار کې راغلی نه دی ور کړی دا پکی او دا کوټی تاسو جرجات کړی دی او یو تنظیم او تاسو هغه تنظیم دا څه تاسو نظر کړی دی نن کوم څه چکو نو تنظیم کې خامشتا یقینا چې تنظیم کې خامشتا